अकलमंद कार तक ₹100 हो गए लेकिन वो इस्ला के वर्क ₹100 हो गए। अल्लाह इज़्ज़त से तो बहाल रहा। आमीन। दा सहाबा मनन क्यों टोल उमर कुफर के तेर कर दे वो ईमान रावड़ दे नो रावड़े तो ईमान रावड़ दे सब ईमान रावड़ बे चल वाल ना उन बड़ी पछाड़ी सारे ना सूरी तक बस मनन क्यों मदीने लुई ताजर दे शाम तले दे शराब रावड़ी शराब खल्क उसकल हुर्मत नौ नाजिल दासे चिराग चावते तासरावड़ा वे शराब में रावड़ा बुखार मनी रावड़ी बिना वो शराब हराम शिवी दी खलक जना हराम शिवी दी राग या रसूलुल्लाह दसे तलेमा तो लसर माया में उड़ेना अमा वो शराब रावड़ दिया वगा माता चावी को हराम शिवी दी या वगा हराम शिवी दी सो कमा वे तो का जान पकबरी कोई का तो एक माशाअल्लाह अगर आगे यो मशका कोलावी का अगर टोल शराबे खावर सरा खावर दोमरा ने खबर शे जमा टोल जेदाल तबाश हां नदी अल्लाह की सालिमा दुनिया में हुकूमत करे देती हो गया ना हर खलक गरीबो अल्लाह मालदार सूरह माइदा के अल्लाह फरमाए कि तासु मनन की शय यहूद और नसारा पर दौर के फल किताबों ने माने लेवे मुसलमान कुरान बने अमल की ला अकलु मिन फौकहिम बारन पे बादशाह खिसला बारन टेम टेम माने बारान नबी अस्सलाम फरमाई मखलूक ना चिकला अल्लाह राजी शी रजी वो इस पे बारान वारोमा तशबीह पे बारान वारोमा और दरजे वो पिशिन को में जद दुका रुबा खराब है तो तरो सब बच्चे मंगा सवाल कहो छी अल्लाह बारान के न पौड़ के साले मोड़ के बच्चे मंग सवाल को न बच्ची में के वो मंगवा और वाली दी और जिमी के बच्चे मंग देशिन के दो सवालों को ओड़ के बराबर निशिन यारों को सगच्ची में क्यों बराबर निशिन शेर दस मनी की वरी बस हम लड़ता था मनी बारान शेर नौर दीजी में दाजे में ना पसे वो के होते दखती दी उस अशबद में शेर सुम न मनी वाले वे न मनी इस्तिस्का व ज़मन इलाका क्या पकला इलाका होता मार्सेल सर नजदीक बटग्राम न लगमा दास यावारा ना खदा मशवरा कौमों ने ओकड़ा से का फसलों ने सोची भी आदमी मुरियान तराजी में मुरी से सहाल इश्तरे बड़ा खबर है कि ना हमेशा आलिम आगे तब इस्तिस्का मैदान तराजे के मुकर्ररो तासु बराशे दानुर कली वजमशु यौज़ इस्तिस्का को अल्लाह तज़ारी को वीडियो रखा कली जमशु जी पसरगाव खलक जमशु अब आलिम दसे माहे तशो विरोने या खबर हुआ रहे दाऊ सर अपना मत इलार की उतना जब 500 नोट प्रोतो दसे रहुआ क्या दा नोट प्रोतो दस दावत चार जमों रोड बाइक पता दे रागली इस्तिस्का मैदान ता ज़ाराइला अर्ताउ शेबई पर दे हक दे अपने अम्मा सर दे तो जो ड्राइवर की रुआने रहा है हुकूम बदानों होसर में होना नहीं दिया नोताद चाले ये इज्जतमंद शपक इश्तो वो इश्तो कसान वे असंद है जी इनको के वेदा जमन दे ये नोट असंद है ता जमन दे आलिम वे रोन वदा जमा पर नोट दे मास्ता सु ईमान पे चेक करो मारा अंदाजा में रस्ता अगर अंदाजा में वागस्ता लिहाजा मेरा बानी के तासु नसो के इस्तिस्का की नवूदी की तासु के इस्तिस्का मैदान के खतार है किरा के लिए तासु खुलेडू मनी मना ने दल कोमा अस्सलाम वालेकुम सलाम लड़ो माशाअल्लाह तासु मुझे इस्तिस्का तेरे गुना प्रेदम ना जुल्म अभी ना बारम हाँ प्रदे और कौन ना जो बस बारान दिखेगी वो नहीं बखेगी अल्लाह रे रोज़ हम सुर बहाल रहा आमीन नौवाक गलत इस्तेमाल ले वक्त बनिया बाबरू चंगे वृद्धल हराम नहीं माने दादा डंको बावार चुन दुनिया कई लिया दे काफिरी कई मुसलमानी कई खास कर स्कूटर वाले ढेर मुस्तहबात उसरके फिर दाने वो की और फिर तरतीब बनी हुई माता चावे दे और ये पते दे तुम्हारा दादी वो नहीं कहीं स्कूटर वाले का बाकी क्या दम लड़ता हूँ खाने की चल रही मैं तो उम्र कम
زکه خدای خونه ګډ ګوري او ځان راخلاصي یا ټرک یا ټیمپر یا داسې چوخ باندې ګاډي ګوري ځان راخلاصي ورله څوک چې خپل بچي نظر ځان خلاصي نو خپل غاړي ته مونږ زکه زمون غاړي ته ډېر خلک مړ شي ګرانه علاقه ده تاسو کور غاړي د پټي کې بس چالو کوي بس موټر لګ چپ شي یا بس چلو شي بچ بشه زمون غاړي ته لاړې نو بیا به یا جنت کې دوزخ کې ولاړې په زور تر بجاړي بیا به غواړي هیڅ هم نه بیا ملکونه نه سړیا جی مجھے تا ٹیم نشتے دا ٹیم نہ ځای کی دا 5 منټو رفتار کې روان دي خدای دا ټیم نہ ځای کی کېدې چې پسر مار دې خدای مخه لخوا خاصه توخه سره تلل راځي نو ستوخه خو یوسف کنه دا شی په وای ته حرام یو ځای الله فرمایو حرمت علیکم امهاتکم من دې در باندې حرام دي او زه دا وای چې دا شی د باندې حرام دي تاسو به یره د پنځپیران ځنې معنی د ځان نه کوي تاسو بدنامه کوي من خلک ځنې جی یرو تا معنا بیان نبی علیہ السلام کړي یا امام مجتهدینو ابو بکر مفسرینو بکړي د پنځپیر نه به علاوه معنی وشي بیا به ته خوشاله دا وای ته سره دا شی حرام دی هر څوک کوي هر جیب کې نه زده هغه دې موار نه مزه خپل خبرې واښوي جی مته نا پرهیز پکار دے علماء نے تبلیغ لکھی ہو جہاں گانا آتا ہے جس گھر میں گانا آتا ہے وہاں زنا آتا ہے کم کور کے گانے اور ٹنگ ٹکور راگے تو دی بیا خبکی گی نا زنا اونا رالن بیا نا پاتی کی گی فحاش اور یانے سرا دا اللہ نہ لگی یرون کفر سر گزارت کئی کفر سر گزارت کئی زرسنو وی محلت ور کئی فحاشے اور یعنی محلت کم نہیں اللہ کی رتی دی رب العزت کی رتی دی اکر نے فوقنی نو وقت بنی آور ساو چاگا حرام دی دا دری سیزون لارد دا یو سر کی دی یرون خلرانا وقولوا للناس حسنا الله اکبر وقولوا للناس حسنا خیر خبری کوای دی مانی خلقو ته خبر کوي توحید سنت بیانو رشتیا پیوایا ما کته دي ستې مشهور شه سحر ما دې کې وخت جماعت کې نه بمخ ته لیکل خالد زما ته تسلی اندازه تا حق په ویا رشتیا په ویا فیصله والای فیصله د رشتیا وکوا نبی اسلام فرمای دی قرآن نچاوے نا اکڑا رشتیا یو ومن حکم به عدلا چاچے دی بنی فیصلہ اکڑا عدل یو کو هذا عدل کتاب نن خلینا سوزی اگر ممتاو سپتا کنزل وزی غیبت وزی سسر کسی خلق کی اے دی خلی بنی حلال خوراکو وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ باطلہ طریقہ بنے لئے او بالمال مخرائے دے بنے خلو لی گئی ساسو علاقین خبر نہیں مرون زمانگا لاغو کے زنی خلقو بارک ماوری دی چه مالدار دی او کوئی گی نا سبانه رز آخری دا زمان دا زکاة تا نن نطول مال بی بیل ورکی تچ راغلی جواغاف نغلی تازر خوششیده در راغلی غریب سریلوی زمان طول مال تی پلکاو سمردی نن ستاشو اقوی خدای خوشحاله کم عظیم شو مالدار شو کل چرونو بیادا کال پورا کی گی دوڑا و خیاران دی
ناغویه سړی خواره سرمنې مې دلونه غوښتې سرسایې مې دلونه غوښتې پروس کاله چې خدای خوار کړی تاسې زه تا کله منم دومره زه د بې غیرته لور یم دا تا چې کوم مال راکړلی ستا شو ملانې اورېدلي کار پکې شرط دی کار خو نه دی تېرو د زکات نه بچ په داسې قوم باران کېږي یارو صدیقه عایشه فرمایي باران نه کېږي داسې قوم د زکات ایدا چلو نرسل تبلاو کی 2.5 زره نشی ورکوله فصلو کی 2.5 روپئی دې څه شي دی پوښوي نور هټول ستا مال له ته ولي یریږي هغه زکات چې راشي هغه موږ دا چلو نر ورسره کوو دی خلی بنی حلال خوراکو نن مخلوق پہ حرام کوئی ٹولا دوکا درکا ٹول دوکی تجارت امام مالک رحمہ اللہ فرمائی امام مالک سے مبارک کی تاریخ لکلی دی دوبا ماسوطن کیناستل د مدینه تاجران شپې 1200 پورې تقریبا خرصول او غستلو چل به نن که بازار یا جمعه پکې کېږي چرته نو هغه دکاندار ایماندار هغه وخت کې راځي چې پښتو نه مولا عربی ته شي نو باید د چا پلار به پوه شي چې زه څه ماشاءالله خطبې ټیم کې راځي نو فوري نه نو کاغه دوکا وکړي نو کوي په خپل ماته یو سیمټو والے ویلو سو کاله ما دا کار اوس بس پتا چې کم کسب کړل هغه پورا د جنت نه غلونه عمل لګي هغه لګي الله دې ستاسو نصیب کې نصیب شوی دی چې اوس ته دعاګانې کوم ځان ستړي 5 کیلو پتروڑا کې کم تل تن آرڈر کی گی کم سے کی نصیبت پکیا چاہی مالکم ٹریلر آلے کی 15 کلو فی بوجائے کی کم واچوا من کو سمٹ تلونا رون خو راہو 50 کلو لکل دی زچ خپل علاقه کې سودا کوم خلک یو څنګه کومه زما دا وړدي دا 30 کیلو دی کنه جی بیا دا پیلیکلی مې لیکلو چې موار د نیم ستانا دا وړو تروڑا 30 کیلو دا شپاره سوالي کې خصوص له پاسا دا څه کی تا واچ اور سم ما دا ته نکاح ته کې مې نکاح سان هغه د بل ته لوټړو دا خرکی کو نقصان دی څو نقصان دی نکاح کو نه پردې لو نکاح لیو وې ته څه ضرورت ماته دا تاسو کوم جاني او فسا وکړي دا تاسو څنګه فسا وکړو مې زتانا صلیخ کلو تروڑا دا په سلپاس 1400 باندې خرڅای اې د ډاکټر ته مزدور ته اوس دې مال 35 کیلو راکې ته تجربه وکړه زماروري تجربه وکړه دا تروڑا وته تاسو نه خبر نه الله دې کې ټول دیانت ګرځي کړ 2 کیلو 2.5 کیلو چاولو کی کیلو یو نیم 2 کیلو 2.5 کیلو غنمو کی دا کم یو چالاک دکاندار سره اگر سره مناظره وکړه ما ته وی دادا چې چلنلې چار چرته تقریر کی ویلې مې څه چللې دغه خدای معلومات او شعر علم دریاب دې تاسو پکې وایا ودا وخت سره پوری تی کی وړو کې تی وړو سره وبي هغه اوپر وستو وچی شي مې مين والا دی ولي کی چټا یا 38 کیلو ولې 40 لیکلي دي زوړو غواړم او بنا غواړم ته چې 2 کیلو کمیږي او په زما خبرې کمیږي ته دې 45 کیلو پرتیو کی 2 کیلو وچی شي 40 پکا کو ما ته دا خبر دیم خدامه زمون کومه پد او تا باندې تخلي زکه خرڅای ورشي تدیر دینا ورطوئی چاولو کی 2 کلو برتیو کا زخبل علاقی یم واللہ لذیم ستاسو علاقی دا بازار ما یادی علماء سے خبر مردر نظر کری تم شور قرآن سکا اگوی یو ظلمائی جولا آگئی جو بسالی تاری وی چکم پکینا سو اگر سیارا شتے کے نشتے نو آقا شیر نشتے
خپل غم اخسته دا دلته کې 15 کیلو په خرڅ کې دما په ستاوان خپل غم اخسته موږ د شي شو پورا کول نو سیمټ په ستالم هر شی بتلو ګرانه ها تا ویا و 40 کیلو چاول کروڑا دې دغه تو ورته غاړي اوس ته تعالی اٹک کسرا کی دو ورځې زموږه امانت دی الته موږ پکاريږي خپل ځای چاوي را روان دي ای کی پکاري نو پدې خلی حلال خوراک او پدې حرام خورل کیږي او خپ آرام خورل کیږي ولدا حرام حلال کتاب قران دی ورو بل څوک تا خول نشي بل نشي خوله قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم وخلقوا راشي جوللم درباني اوان چلا حرام کړی دي سبحان الله تعالوا راشي اتلوا ما حرم ربكم عليكم راشي او خلقوا زتازو د حرام حلال مسله خيمه سبحان الله علماء ډیپټي صدا دو مقام ته حرام حلال اسانه خبرې نور خلک کول شي دا حرام حلال مسله د عالم کار دی علم او قومي وای دی هرنو دا شی حرام دی دا حلال دی دا چې چاو کو جهنم ته ورسی دا چې چاو کو جنت ته ورسی ما کې احساس او خوخه سبزی خوري کو خوخه سیده زبما ماشاءالله خبره زمونږ ده ته پوښوي جی دا ډیپټي دا ګرانه ډیپټي دا ګرانه ډیپټي علماء او ډیپټي ډیره ګرانه ده زه تاریخ کې تاسو ته دوه مليانو خو منور خو الله اکبر امام شمس الله سرخسی رحم الله بادشاہ ته د نکاح مسله هغه وی چې دې زنانه سره په دې ټیم کې نکاح نه کیږي کوئی کې قید کو زیاد بنای تعالی سو عمر 15 کاله دا المقصود دا تنه لیکل دي دا وینا کړی دا خلکو لیکل دي علماء دي کوئی کې ولې قید کو سود مې نه چې مکمل اسمان مو ویني کوئی کې هټي بار ګوره هغه باندې اسمان کوي دی علماء کله بارا خوړل دا خو زمون شيوخ په وینه تو یکړه او زمون غاونه پوس کیږي خدای پس کې تیر کوچنده چلا چرګان په خلک نشو خوړې پوس کله نه څه چلو اونه چا د شپې زین اورګو بلاري نه پرې اسمه هندو بسورلای نه بوته هندو په سودنو چې د گاډي کې لاړ شي یا ستاد زما د مجبورې د وجې نه بوته خوش موږ پسې کو گاډي راځي چرګان دي بولاونه دي خوش وي نو څه کله کله وېما و مرګرو تا تکالیف په خوانوم راغلي دي چې چاولو ته چکینی کنه چې راځي ته په خوانوم د تکلیفونو راغلي دي کې خوش وي بل عالم دې هم دغه بادشاہ ته خبره وکړه بادشاہ ماته حق پر جوړ شه ماته خبرې خای زما زړه واړی چې دا کار دې داسې وکړ ته سوې داسې وکړه جلاد کسان راوختل بیا لکه زما په مخ کې د ټول غاښونه د مولا سي وباسه استغفر الله یارونو ټول غاښونه دی وخت دا تاسو ته کتاب نه نیم لګیا دا تاسو صحیح کړه تاریخ نه لګیا ټول غاښونه وکړل خو غاښ پتا سو زن وکړلې دا وکړلې کېږي دی من شاید ونه خپکی او دا روغ بغیر ته جوشینا دا وسه بیا لګره ماګری غاښونه وګور ډاډي غاښ دی دا وکړل سي هغه سم غاښونه دا ټول ته وکړل وی بادشاہ سلامت یو پاتې نشو وی سود مې ونه شدا مولا ماته خبرې کوي دا د په سر کې سټه کې سره ټکوا دا دوباره په سټه کې سره په سر کې ولا ټکول وی اوسه رخصت کوي وځه خو حق بیانو علماء دې ګران دغه د درجه مو چې ذکر راکاري ګران تو حرام ته حلال حرام وي حلال تبع حلال نرونو پدې خلی حلال خوراک پکار پاګی من حرام
मिलावट को मिलावट ऐसी पेखोर के तौस्ता नजदीर ससु गावन मैं अखबार क्यों लोग गर्द रिगुरन अखबार राशि मिसाली वाले उन्हीं लोग दसी कंपनी व पूरा दादा दी अरे ना दानरी पुष्ट चिराउजी तदी दा खट सुदलियान वाला बोचेट दसी प्रतीरी यारोना वेदी बोजो तपूरा दा खमूली दा नूरा दी किसे का दा सदी वेदा मंगती मिसाल की उसे क्यों शदा लड़के स्टाद बच्ची मेदे ता स्टाद बुढ़ा मेदे ता और से नोते बमरजी नहीं मैं खुद गाम द मर करजी भाई जकते बमरजी मेटायान वाले वाली मेटायान वाला केमिकल और ड्रामान की दर्शन ड्रामान ने जी दा डकती द केमिकल दासरी दा पके मिलावे छे वाले वाली द विनी दा ड्रामान डकती दा कसाबानो द सावरो विने जमा करता या लका दावली मैं को डांडे मुसलमान ने भी डांडा ना ला बिया को दे समझो न वैदा मन दे के मिलावो न चलो वाले दसे दो को तो सरा तेज की तच्चे और से पाना ओ हो तक सुरचे रे और दुकानदार दनार बचे रे होश भी तक सुरचे रे तमे मसबूई पे उखराओ दास्तामल कीगी दावली कीगी दादा कुरान ने लो सदा कुरान उस दे चलती बीमारी गद्दारी ने चलती बहुने की दादा ईमान को कुरान जोड़ी दादा यकीन पर अल्लाह जबार रोजी रसान दे अगर तादार चार रिज़्क़ आसान दे कदम मकबर आसमान दे अदा जो पाकिस्तान में था पता तेरे होम सवेल शुक्र की जवाब वाशी अल्लाह रिज़ा मुसा बहाल रहम आमीन आमीन नती खुले बने हक वेना वसलम बेले की तबलीगी जमात या इज्तिमा शवेल हिंदुस्तान के डेर काला मकाला अगर इज्तिमा के लिए आलिम ने लगा लाके अब तकरीर कर दे वेद हिंदुस्तान मुसलमानों स्तासु ईमान पता बसंगले की जतासु की ईमान दे खलक गलिश विस्ताद ईमान पता वाला लगी चता मोमेनी स्टा प्लार द हिंदू या द सिख पस मकतावो की सिख मखबल का गजा तार से जी अगर पेश गई बस तरीका द केसो त मुसलमान ये तद दिसवे तब सकाय स्टा प्लार बा को सिख सर केस गई स्टाद ईमान पता बोसलेगी तब जी आवाज सड़ी तब आई जज से दायो चिरे जमात तीनों मजहब न मनी सिख दे दाबल चिरे दामे प्लार उन्दे मुसलमान उन्दे लेकिन जज से ते प्लार जमाओ दे मुसलमान तदी तीनों मजहब न मुनकर हिंदू सिख तद पसमा का ते प्लार जमा गलत दावा करेगा ते पदे के दरू कोई ससवार तदसी गवई चाकड़ी खाने चिड़ा और सखचे लाड़ उस ना वक्त माशाअल्लाह माशाअल्लाह दमगा तो खुश दे निश्चित हां ताशते तदमारे तरजुए तदमामाजुए खपली गवई बसता ला कोमा कम को जजी जोन देवता ला सगम दे तारीख दे करा दे प्लान के दबा हाजिरियो के लिए यूरोनो जी हाजिर हाजिरियो जमगा तो हाजिर सब नहीं बाबा जलता हाजिर जमगा तो हाजिर अल्लाह पा जो जड़े रखराने शी अजा गसड़ सोक नहीं नदा पेजो और नोट मेरे यार दी पैसों के लिए ताकत थे नो बस लार की दे कट के लार की दे पूरे कुरान वही तो इंसाफ बेनाव का कुरान वही सफा गवी गलत गवी कूनू कव्वामीन बिल क़िस्त सुभान अल्लाह कूनू कव्वामीन बिल क़िस्त इंसाफ गवी वला वला अनफुसिकुम कुरान वही के पकल जान दे को इराला वैसा मुजरिम उसा पड़ा बदर को गलत राना शेदा ज्यादा देवना तू उच्च स्तर को बने बगैर थे मलामत नहीं नन्मम सिर्फ कौन का मलामत नहीं तो खुदा का युवा का नहीं भाई के जोन परवाह नहीं अल्लाह जम सुबहान रहमत रोनो खुलाऊंगा का लाड़ा
सलोर सिजोरे दे सरकश नो चदा दा मुसलमानाई कार क्या हकल नदी राशा परइस्ता सीना दा सड़रे पकेता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दाल पास वासे कोठरा तन दा वखी व टोटरा कदा टिक शुआ दा बदन टिक दे दा टोटर टिक न शुआ दा लास न टिक कीगी अंबिया मेहनत दसड़े जड़ मेरा खल्को मुसलमान को प्यागा पूर खल्को सजोल ले आरा खड़ दे वक्त की चिकड़ दी कड़ायो ते वरजोल ले हर सी वसर खड़ दी ऐस परवाह ना कड़ी ऐस परवाह जड़ी सम से नारवाय न को ये रवायत की राजी सहाबी पल नौकर पल गुलाम बोली को लाड़ शादी अलाका के खास चिकम दे रहा वाला लाड़ बदम सवाबाने आसिरा रे सवाबाने आसिरा बेदामा तो रे सवाबाने राबिस्ते ने दा अस्ते दाई मालिक दी दल रुपए वर के चीज़ी आगत यास्ता सी पूरी पूरी वर्दो ये द अस्माले का कद तालत दे सलोर 100 रुपए राकम नत बसवाई अबू दा बड़ी रखी 1500 में खर्च कर ले सलोर 100 दरा करे तो बे रुस तो कोन न लम बेद अस्माले का कद तालत दे बिंद सवरा कम नत बसवाई ओश पक सवरा कम नत बसवाई वो सवरा कम नत बसवाई हां वली ज्यादा रुपए वाला वर्ग या बसड़े बमा कलमट चले चले मुनकर निशी आनोकर गुलाम और तोई दा 500 दे ज्यादा दे शिशी वर्कड़ी मां को 3500 राविस्ते होता तो वर्कड़ी बेमाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास के जला से तेरे हम लोज माना कस्ते चे मुसलमान मना तो कके प्रदे माल बना हुए ज्यादा बना के मां चौका कदा जमा असवेदा मां पर अतसो खरसो दा मां 1500 ना खरसो मुसलमानी चिकल सही रागला गाक पर रेट गई नंद सौदा हुकुम पर कर कमा यारा को मैं गटला दास पे मत से मेरा 2 रुपए की मेरा माना जीरी को लारे प्रेम मोड़ा दोमरा में अरजान रहो सारो बाजार को इधर सादा गानो सादा खुश भी ना मुसलमान नहीं रोनो तादीर का मेरे दादी अल्लाह जमुता सुना लरी आमीन जा की नहीं हुआ शुक्र है खुदा जा की लरी के जानना सड़दे गलत सोचने की गलत इरादी लास रागैरो मुसलमान पे वजनु दसमा के गटा पे उता को तो पुली ज्यादा को जुल्म को मुसलमान की इज्जत को इधर लास इस्तेमाल हो ना खुद जहन्नम लायक दे ऊपर सवाल कहता है राजा औरत ते जिना और नारवा की इस्तेमाली की राशे पका तखबीरी जुल्म लरवान दे ज्यादती लरवान दे इखलाल रवान दे ताकिल रवान दे जिना रवान दे इखबा गलता सर ना अखलाक को पूरी द कुरान सुन्नत दुश्मनी के बदन इस्तेमाल दे अदवा को खुदा मंगा जन्नत तौरस है फिरनो ता बाहुल मुसलमान को फिर जन्नत इंदवान न दे ताल दे पोशवी कुछ मनून केशी अल्लाह ने मंगता सो सही मानो की मनून की कम में तसव्वुर की सो तकरीबन 10 नहीं 9:40 हां नहीं दाखل खबरी दी कोई ना ठीक शो हो ना शर्मट ठीक शो चलो अल्लाह दे रहमत खबर अदा सेदा ता माशरा दा टोल दा कमी दा ज मामूली मा जिक्र करो रोदा पसक खत्मी की दा पदी किताब खत्मी तदी यो तफसील दी किरे बल सिशी पे निश्ते मशरान दा तबलीग को किताबों ने की आंख के मुतालिक जो आयत आ जाए उसका अमल आंख में लाएं पाँव के मुतालिक जो आ जाए पाँव में उसका अमल लाएं हाथ के मुतालिक जो आ जाए उसको उसका अमल हाथ में लाएं मशरान तबलीग वाली किताबों ने की लिखी ये कुरान ये पुर्जे हैं और दा मशीन दा बदन दा इंसान ये मशीन है ये एक एक पुर्जा इस मशीन में फिट करते जाओ
دا یو پرزاتی مشین کی وہ لگوا یرونو دے سرا پا بجلی اندان لوی سامان دے جو کسی بھئی مشیندری دا منگ نور سنکو ایتیز ہے نا دا کٹ کو دا چه کٹ کستاسو یقین دے آواز بختم جی کستاسو یقین نہیں دو دا شیئے بختم کو کٹ کو رشتے یقین دی قسم سروے میں دا چه کٹ کو بس دا شیئے دے کٹ کو دے آواز نکی دے آواز نکی بالکل جی وہ یا اتار دے کنا مشیندر کو چالو دا مانا دا بطی در کو کنا یہ رول نکی خدا دا اکرہ لگے نکی بالکل دی پتن کی دا پرزی دا یو آیاتا اگو مثالون منی خبری کی نماستا پوکولو لکی دا یو آیات فٹ کا تصویر جنتی دا اسمان ستا منی دا واریر ستا منی دا دریاب ستا منی عالم دے پر سوارلے خواتر آگے اسی والار دے اس خواتر آگے اسو لتی ہوئی سوارے دو سنکوی دا عالم دا گروستو شو سوچ کشو شاگردانی حضرت دا سچل لے وی مادنن چرتا دا خپل رب نافرمانی کرے دا زمان اس زمان نمانی زمان اس زمان خلاف چرتا نام سچل لے سوچ کون چے کم نافرمانی میں کرے دا زمان خبر نمانی وجہ سنا سبحان اللہ من دا خدای منون کی شو یرونو یو خدای منل دی اگر زمان آئی تا امکان دی استن چی لگئی انجکشن بسم اللہ کی بسم اللہ کی ازا تا بخدای خکی تا بخدای خکی تا بخدای خکی یو خدای منل دی اگر کافرون پیو مانا بنی مانی یو دو خدای منل دی نو خدای من منو دو خدای منو کم تر منو دیگروانے ریداروانے لرے کول دی رونو یو رسول منل دی یو دو رسول منل دی نو رسول خودتا مانی واشوی دو رسول نمانی راشا غم خادی تا نظر دو کہ زمان ایریا بانی اوزائی کے وعدہ شیرے 22 لاکھ دا شادی حالی ورکڑی 22 لاکھ چپا 44 غریبانانو تقسیم کمزو تمانا راکی اما با صاحب نصاب گردی کنونا قرض بیدی مالدار با گردی غریب لاللہ سے روپے نور قوم او بوادہ کی 22 خرچہ قوم علماء دا تبلیغ لکی شادی کو آسان بناؤ زنا ختم ہو جائے گا وعدہ آسان کا زنا با ختم شی دائی جہیز دے افراد کے رہے دن رہے دا ستا بچائے دا دا جسو پوری جوان دائے دا جسر خکوا پتہ کا موقع کی دیارو تم رکھاتی نہیں نمائشتی نہیں شاہ اشرف علی سے ہوائی جنج او مائن دین دوانو طریقہ دا جنج او مائن دین دوانو طریقہ دا شاہ سے ہندوستان کی بات شیر ہے عمر شیر ہے آغت اخبر آغا رواج آغا لاقی خبالو شاہ اشرف علی سے غیرتی انسان تیرو تیرے وہی زمان دا خور وادو دا خور شاہ اشرف علی سے کوئی رحمہ ماں جو کرتا پاگی کے سا خبر اتاسی ہوئی کہ دا دید خلاف پہ ماں دا خور وادو کی شرکت نہ کرے شاہ سے کوئی ماں دا خور وادو کی شرکت نہ کرے تو اخبر دین مسئلے غیرت نہ کو مولاد اخبر دین مسئلے میں غیرت نہ کی ہمیں سرکار دے چلا دے واشوی ہندوستان کے اجتماع شیوہ شاہ محمد الیاس رحمت اللہ علیہ بانی تبلیغی جماعت راغلے ہوئے میوات تراغلے ہوئے دا میوات مسلمانانو ماورد دی چستاسو علاقہ کے جنبول امیراس کی حصہ نور گئی تو جنت دلن نشت دی سو پر جتا در صورت نسا والا یہ سیزن آنے والا ندی ورکڑی تیلون والا ندی ورکڑی جنت انہیں نشتی بلا موقع بانے میوان کا شاہد الیاس رحمت اللہ علیہ راگلے بلا موقع بانے راگلے دے آو وی چھے کام نہیں ہوا زر عمر گروڑ دی حضرت کیسے کام نہیں ہوا
लाख हजारों जमातें चल रही हैं और आप फरमाते काम नहीं हुआ। कैसे काम नहीं हुआ? काम कब होगा? कार बक्कर की गई वो कार अब यार भाई काम नहीं हुआ। हजरत काम कैसे होगा? काम तब होगा आज का मुसलमान पहले वाले मुसलमान के सब में जब तक खड़ा नहीं हुआ काम नहीं हुआ। सुभान अल्लाह। काम नहीं, लोग जमा होते हैं, लोग चलते हैं, काम नहीं। हजरत समझाएं ये काम कैसे होगा? पहले वाले के सब में हम कैसे खड़े हों? अपने हर अमल को उनके अमल जैसा बनाओगे तब काम होगा। पल अमल दबू बने नशी बोले ये रुणवा कशन अमल आसान नहीं। अकराना हुमल सान खल्क हजरत अली से वो बखबला फातिमा गुफ्तद नबी अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम वर्करा दो म्याशने याद सालोर यार सोमरा उमर 13 माखाम मुजुशो हजरत अली से मुजु को हजरत मुजु को दे दरवाजा बन यौजे वतलो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुसखती उशिनो खबई दावादा रा के खबई ये वो दिन आसान दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सीधा कोर ततल यावर जनाने और सरा वे फातिमा बोला हजरत अली कोर के प्रेरणा दा जवाब वर्ता हुआ है जदा मसलन मुस्बको तासु पाता बरा हजरत राग दा मसलन मुझे प्याला अबू साहब नसीहतुने वर्ता उकड़ हिदायत वर्ता फरमाइल तो वाय वर्ता बरकत उकड़ा वापस ना गए इदा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोच पखबल नबी गैरत की जाग बच्चे बता सी बात की कतवे सरा एहसान जाओ को एहसान दा इलाज दे बच्चे पखावन निश्ते इलाज द बच्चे स्टार बच्चे इलाज स्टार जुम वर्त जुम युद्ध वर्त सखीवा की शुम है शिवा जुम जी जी सो पर तो सखी सो पर तो शुम होई आदि वर्त सवाल वर्त जुम होई जरा वो खबर नहीं कैसे और तो खूब हुई दूर तो तुम वही खबर क्लास तो खुश भी माशाअल्लाह उस्ताद बच्चा ये इलाज बता दे अल्लाह को निस्मानी हाँ खावन उस्ताद बच्चा ये इलाज कई तो खैरात ते ज़का जे प्लानी मीरात ते अगर होने कई तो खैरात ते किताबों ने लिखी तरब अल्लाह अजर और कई दे सड़ीला जदा खपली बीबी इलाज करे दस्ता लूटा दा बदो कुर्सो मखरसो नकीगी ते स्ता जेदाद की सरा स्ता ज्योति माल की सरा स्ता दी पटी की सरा स्ता दी कटी की सरा स्ता पदे पैसों की सरा टेटुल की सरा फाशवी जनाना और लोई शान दे दमेन दो लोई शान कुरान जिक्र कई अहादीस के लोई शान अल्लाह दे जिक्र कर रहे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चा सरनी क्यों कम मौत अल्लाह रसूला वे उम्मा का मोर सरनी क्यों का सुम्मा मन ब्याचा सरा वे उम्मा का मोर सरा सुम्मा मन ब्याचा सरा वे उम्मा का मोर सरा तुम रवानी तिलेवी चिरड़ो किरायो से गोली वो दो टूटी नशी हो जाती उम्पैदा अनोर खुद सवेला नशमुखल के में जबाना सो खिदमत इस्ता करे नन तक हुई गई तब पोशी के तो सामोनो तो सो खावर छुई वो पॉपुलर बड़े खावरी हवारी तब आवा के पोशी ज उम्रे लतले नशु यो मरगरे और शागर दो हा बोतले ना मुनासिब पैदा उलमा मरगरी नास्ती वासे चीदी के माँ जितना कसीवीनी माँ पल जहानम अचानक खबर वातों न माँ की यों दो सालों पीछे असुमरे चीदी में खुदा चिदूला रुस्तो ज़माना खावनी रज़ी दी इज़्ज़ती द बढ़ती उदा आयाई प्यार रुस्तो मामी लिखे जन्नत राके नो ओम मज़ीबशी वली प्लार ज़रूर द प्लार दी अल्लाह बपता लगी चीज़ अज़वे बिया प्लार शी बस तो बपता ले उस लाते प्लार में
हिंदुस्तान मशहूर शायर दे अकबर इलाहाबादी जुआने कॉलेज के सबक के दे कॉलेज के मगम कोशिश को जामन मनी हुई मन दे मुनकर नहीं उरो मन को दिन वसरो खाया चतमर्शी होला पतवाजा तरावली की मुस्ता का मगस्ती हो कतवे द सरना मन को टिकता द पाकिस्तान में तालीम याफ्ता वलम यूलिद قل هو أريد إذا لقيت تسوق جاء أصلي قل هو أريد إذا أريد إذا ولم يولد غلط ولم يولد وإذا ما شاء जी बिल्कुल जी دا غټول کې لوی تعلیمي اختره دی په کوشش چې د مرګ په تختره پته ولې ته ولګي چې څومره دي د سیر مسور وړه پخېږي دی په کوشش په وخت په پته دي هغه لیکلي ورته دا مال لیکلي غلط راغلی یاد ورته دي نه जी बिल्कुल اولا نشکر کر اولا نکفر کر خو پرې دا وګورو هر مسلمان الله خپل توفیق ورکړ دي نه کافر نه مسلمان خو ما تر څه کار دي لا نشکر کر ولا نکفر نه کفر کوم نه شکر ادا کوم ځان ته د پټي کې کار کوم څه مطلب تو ټول ته نه مانی اکبر الہابادی زوی کالج کے لئے موقع بنے کالج مرگری رہا دیکھبل مرگری خواتا چھوٹے رازو تھا مرگری چرتا ہوتا دے جلتا دے بھی چرتا لاری موجود ہے اکبر الہابادی اگرانا سکالا قیمت بدے کم کری جو سڑی خپت لی بیا موقع بنے وی مانا دا سو گوڑام ساتا لے دے چکاو نے منگ تلیو منگ سر نصر قدر قیمت سے منگو نکر وی خپا کے گئے میں مر کرو زجال تیم راشے سر قدر باوکم اگا خپتی شیری تبو جدا خپتی ستوی منٹل ستوی لیوانے ستوی سادہ دے اکبر الہابادی تا چاوی استاد بھی تا منٹل ویلی بھی ماتا بھی تا کنو خپا شو دا پلار دے کم چی پلار دے اگر تا پتہ لے گی ارون نیک پلار ما دسی پلارونم دخل کو لیدلی چه دسی پمار خوشحالے دی اللہ لیتا اس کو دسی پلارونم ونخلی آمین ما دسی زامنم لیدلی چه دا پلار پمار خوشحالے دا دوڑا والے پیگی نے دی تو تا دیو بل حق تے بات زکر دسی اکبر الہابادی خپا شو دیر سوئی دردو کو داسی کامروا کافی پر ٹیبل پرتاوا ٹائری آلے کے فوراں شیری ہونے کے شاعران اسے چیڑ مکوئے بریو جات کے بعد تو تخیر جولی تو دیر قدر کو چھو بیٹے گجرہ دے رہا گا دیر قدر ہے کا سپلے والا ہوں پالش کا ورور ہاں خدای جاز ہوگا جامعہ اللہ کری تکی شاعران انہوں چل اور دیر ہو اکبر الہابادی فورو نکل ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں سبحان اللہ ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جنہیں پڑھ کے لڑکے باپ کو خطی سمجھتے ہیں تاسی کتابونا ضبط کولو دا ختمولو لائی گڑو چلاغی پلستو لو خانی ہوزے پلاتا لیونی ہوئی دا سنگشیشو کالج بھی ہوا یا ناستا ولاړه د مسلمان اختیار کا د دې جماعت یو مشر عالم دی هغه اسکول په خوا کې تیر وته په کتاب کې لیکلو ما جو قتل ټای پتلون کې د مسلمان اولاد اسکول روان دي دا مشه بتاو سره به زموږ علاقې ته د دار دی کې دا شی شروع دي ما سما سره ډیر درد وکړ ما اسکول والا باندې مون سره مهنت وکړو 1200 واړو غسول کې 1200 واړو هغه سړی من لوونه لارې ته بیا هغه تموي دا تعلیم دول ورکوا دا سکول له چلاوا او دا جامع لوونه صحیح استعمال شي څه خبر خو تعلیم مقصد دینو پوزیشن دی سم ساده دی بیا آسان اگو اعلان جاری کو سبان جسوک رازائی یافتنی محلت کے درتا صحیح جاموں کے سنکور گرزائی واغا جاموں کے بعد سکول ترازائی یادا رنگ بر اوڑے خیل دے تمہارا محلت کے درتا اگا عالم لکھ لی تھی 1000 وارڈ ران نقلا در چاو در سکانو در ورد مسلمانو 1000 واڑا را نغلا پا 1200 وڑو کی 200
زمونږ ورته وی اسانه ده فضل خرچی مکوا استادان کم کا اتقا 200 ساته رو بدا زیات تا خو نن مسلمان حال پټخیل ورته وی پروګرام می ګوره بشام ورته وی هغه ځای ورته ګاډي راځي زرا لما دا موټري ونیسي یو 15 کسان چې پوره شي جو بیا هغه راځي 500 روپے کرے هغه چې زکه راستم جواب زچ روانه ما ویو من ګورا مې نور مو ګورا زرا نه ما جزای جزو زکه راستم هغه فورن دا تخدین دین شروع دیو غیر دیو ځای کې پیرو کرارو هغه روکوله بچته هغه به تخدین دین نو دې ته روکوي مسلمانانو دا روکو ځان تکرار کړی دا تخدین دین وایي چې روکو دا تخدین دین باندې بٹن دباو کو ریکارډ یو لګا مې روړه مې زما خبره ته مې ګوره دې سره زمان نه لګي وې د دې نه بغیر خو زمې ګوره تتلې نشم مې زه خو دې سره تلې نشم دا قرآني جوړیږي لارې باندې ونه څه پرزور کو یو بل ورزور بکو پرزور بکو سبا مخکې وېګر کې لاشم فلن کوچ کې تاسو ورته بل څه نوم واخلې شي ورته وایي زبا دې کې لاشم 200 کراوي 200 ماته پاتې شي وړې مې په ورته پوښوي او لږ بګیټه ټولې ورسره دا سلور مسلمانان نور چې خو مزیدار ګيري ترتیب صحیح ما زماله یو ووټ رانه زه دا څه یک یوازې لاړم دومره سوخ شم دومره خفه شم چې نن زمان مسلمان ما سره یو خو پاسه کنه پوښوي زلاړم ما خو ویګن کې کېناستم ډېر خفه مې الله پاکه کدا ستا د دین د وجه غیرت مې کړې و د دې ګاډي نه کوشم چې دا ګاډي د دې فلین کوچ نه مخکې ونه وینم بس کما دا ستا د پرازا د پاره ستا یو خبرې باندې غیرت کړې نو ته زما باندې غیرت وکړه چې دا ګاډي زما د ګاډي نه مخکې نشي هلته واته سورلیم کمی و ډېر ټایم وشو ګاډي نمبر ما یاد کزان سره لارې باندې دا ګاډي چې کوم موږ نه مخکې کېږي زه هغه نمبر ګورم نمبر مخکې وروسته دواړه لګېدلي ګورم نو زمونږ د ویګن نه هغه ګاډی نه دی مخکې شي خدای خبر دی الوتی دی بیرته یې راغلو سجین ته یې ورسو څه یې وکړه روان یې کړه څه چل به شي هغه نه دی مخکې شي نن دین باندې غیرت چې ورته وي هغه کم شوی دی الله دې رحم وکړي خبره خلاصه آیت ما سمخ کی لسته دي قل ان کنتم تحبون الله يهود نصارى دا الله او رسول د مینه دعوه کولا يهوديان وی عزير ابن الله عيسى يهوديانو عيسى ابن الله عزير ابن الله چچروت کړه نحن ابناء الله من دخل زمان یو مینا په دې ګاډو سره غاړه ته کې دي کلمه پړو کړي نه زګه بیګا تیاری کراغله مو چې سم جو تیاری زمونږ ګاډ باندې لیکلي وي مینا ګناه باندې دی تاسو څه لګی شي یو ځل عالم ته مخامخ کا دا حرامي ته مینا ته ګناه نه وای د دې حیثیت خپل ځای کې عالم نه تاسو غدا تاسو وي کوم کفر ته په ګاډي لیکلي زنو لیکلي وي ارمان دې چې تاسو زماوي زمارو د ټیکسیانو کې خپل سوالای مو پیه چې مخکې رستو ورسې لیکلي چاته لیکلي دي او تاسو لیکلي دي کنه بڑگرام کې وشل تیر شو گاډو باندې چې مکه چې ما پیراتو کې یو په کې نه دي دا چاقوانو سره ګټو سره هغه بس چې خپل پوری شیشه دا روانو چې اړکړي دي نو سره سوزي نه کوي واښوي ماشاءالله مینا ګناه نه دي تا ګناه مینا ګناه بیا چې ګناه ته ګناه نه وي د هیڅ ته خپل دې کې عالم نه تاسو دا کوم ځای ته ورسې جرم ته جرم نه وای ایا ورته حلال وای الله اکبر دا له وزن والا خبره نو دی یهود نصارا وی یرونو کوسم مسلمانان چې ځان ته وای ځنه داسې دي چې ابو وای وہی جو مستوی عرشتا خدا ہو کر مدینے میں اتر پڑا مصطفیٰ ہو کر عرش بنے ورطا خلق خدای وی مدینے کے جگل راغے مصطفیٰ بنم راغے اخد عیسائی تقیقتا سشے کم ہوئی جی موضوع پسی کی کہ عقیدہ دقم اس استا خدای پوشوی سڑی خوب کی وزر موجو سر غرطا موتیو کہنا تا من لڑتا سڑی خوب کی دلو
کم ناخلم واغله دا ناخلم کم دیکې ویښ شه بیا سترګې پټې کړې ستا ستا خدای ویل باندې راکوه پوه شوې الله دې زموږ په حال رحم وکړي مینه یې کوله مینه یې د حد نه ووختله قرآن پہ گزراح کرو سوئی استاسو مینہ کی ہوا کئی مخیر نبیانو سروے مخلو کتابونو سروے تصبب محمد رسول اللہ ایمان راوڑے صلی اللہ علیہ وسلم قل ان کنتم تحبون اللہ ہوا ہے کہ استاسو مینہ اللہ تعالیٰ سرئی فتبیونی زمان تابداری ہو گئے یو موقع بنے حضرت اودس کی ہو کتبئی صحابی تسی غوبر آنسی صحابہ اخبر مخون منی بگی داکار تے صحابہ کو سنو نبی علیہ السلام فرمائے مرگرو داکار تاسو ولی وکو بحبا للہ ورسولہ زمگا اللہ و رسول سلمین دا نبی علیہ السلام دان مینا کامیابا ندا سو پورے کیوں سو کارونا تاسو کڑی نہیں دا مینا تاسو کامیابا ندا فریوبو مگلو بجنت میلا ونشی یا رسول اللہ کمی خبرہ ویچے دا رشتی آدھر کے سو پوری نگینو جنت دل نشتری نبی السلام بولارتے یو زنانا قل بچی تو یہ بچی ادھے قوانا چطالا سشیر آکوم نبی السلام کو قتل آقا بچے راگے دے زنانا سشیر ورکو وی او زنانا قتل سشیر نئے ورکنے اسلام اللہ مجی یو ضرور لکلی شیرو باشم بچی تو اس طرح سشیر آکوم سشیر ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے بولے تو کب ہے تو کامو کو رشتیہ فَإِنَّ الصِّدْقَ يُنْجِي وَالْكِذْبَ يُهْلِكُ دروغ سڑے ہلاک گئی رشتیہ نجات اور گئی جو میں خطبوں کی خطیبان تاوتار وقت دیئے قل صحابی راگا یا رسول اللہ زمان سر امینہ دا نبی علیہ السلام میں سوچ سر خبر کرتا سو دے بے زمان پختہ قسم یہ ہے اللہ رسول اللہ زمان تا سر امینہ دا بے غریبی تقبل جانی سو گرتا ما سر امینی والا میں دنیا کو نشی جمع کولی زمان سر امینی والا منی غربت وطا سی رضی لگا دا سیلاب چی دیتا یا برا روا دا سی بدا منی دا خوشوی نو یو دا چه سو پوری رشتیاؤں نہیں را بس کی دویم شدیانت در کے نہیں نو دا وہ مرد کامیاب نہیں دریم امانت گری در کی نہیں نو دا کامیاب ندا سلورم چه دا گاون لحاظ نہیں نو سڑے کامیاب ندیا در ایک قسمہ گاون دی درونو سر کافر پامن دا گاون یو حق تے صرف دا گاون دا سڑے مسلمانوں دے پا گاون تے دا پامن دو حق دی دا سڑے زمان غارتا دا تریو حقو والا سر مگا سمکار کو تاسو چی دیا لاقی کو سر سکوائی اب تاسو دا تریو حقو والا مگا مگا بچے پارام بناکری تالا بزکار گورم مسلمان لکار قتل زدہ تو پدی کی یہ وہ بلا ہوئے انترون علاقہ کی ہوزے کی وہ سڑی بھی زدے پر لکار گورا مہمو گورا کہ یہ شیطان اللہ کارو گوری دا خپائی یہ رون واقعہ اللہ کار قتل لے شیاسی و تقریباً 33 شکال کی گی اگر کار نہ خودے خالی نہ کچھ بل لے کر طالبہ خودے وہ بوری ولی لے کے آئے مسلمان کے مسلمان عزت کے ان کے جوشی ومخدز مکہ وچر خلق و نمادی حرام حلال منتخی ددو قدر ہو گئے ددو دخبود اللہ دے لاس کیرا استا بچینا با اللہ علم کیونجی ددو قدر دیونا کتانا استا بچینا اللہ علم نے جوڑی خوشوی زنانے دی زمو مجلس کی وہ کمروں کی وناس کی دا پردے لحاظ دی کئی زنانہ و خزمات کی عرض دے تاسو رب چکم حق را کر لے آگے نمک دا مزہ ہے اگر دیر خستا حق دے لوئی حق دے لورا کرے با پردہ دا کونا بار سرور نسا با پردہ سرنخ پوپوری با پردہ یا ایوہ النبی قل لأزواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبین او زمان نبی او ہے خول بیبیانو تاو پلولونو تاو ہے او دا مسلمانانو زنانو تاو ہے کلچر کو نبارت لراشی لوی سادہ رضان منی واخلائی لوی سادہ رضان باپر خوشوی او دا خاون لوی حق لو کنتو آمر واحدا این یسجد لأحد لامرت النساء این یسجد للزواجهن
صحابی یا رسول اللہ خلق اقبل باچانو تصدیقی کی انتا حق وان یسجد تو زیادہ ابتاری نبی السلامی پا مقدس مکہ کے سجدی حقدار سوکوے ما بزنانو طویلو دل خاون سجدہ کوا و ظلمنا سنگ چر زنانا حق دے دلداری نا حق دے تاثر زنانا حق دے یو ترفیق مزہ خوابا دیو تم زیادہ نہ کہ تم ظلم نہ کہ نبی السلام کوئی دے بے زبان ساورو بارکی اللہ نے یرو کہ اور دی زنانو بارکی اللہ نے یرو کہ زخ پلو زنانو سر حضرت فرمائی خیمہ زمان امت کے خسر یا گلے چکلو زنانو سر بی بیانو سر خسر فاشوی نلولی حقو نہیں زنانو خدمت کیا رض دے قرآن استر ہے خوب کتاب مور بہو پیجنی پلار بہو پیجنی خاون بہو پیجنی خاون دی زدکی دے وقفلی بی بی حق پیجنی او دادی نے چلری کرا او دا لیوانو مجلس نے خسوک چچاو ٹکو جو ٹکو یا اسا بے پابندش دے رہا اللہ عزم صلی بحال رحمہ آمین فاتبعونی تابداری زماؤ کے یحبرکم اللہ اللہ بتاسو سرمینو کی ویغفر لکم ذنوبکم ما بکی تاوستا گناہون استاسو ٹول گناہون بدلتا ماتا یرون پردے حق اللہ نباتا پردے حق نباتا نبی صاحب صحابی جنازے لرا گئے تپوسو کو دی سڑی بنے مرگری بنے دچا حق شتے بے پتا خدا خلق کو حق ہونے دی یسولو علی صاحبکم دیکھ پر رور بانی تاسو جنازہ ہو کئی زم محمد تدر جنازہ پولتا تیار نے واپس بل پاس دی رسول اللہ میں محرم ہو جنازہ ہو کا جبانے چھ سورہ قصر رسیدی ہوا سبحان اللہ خدا نے تو جنازہ ہو کا صحابی دے غشے پیولے کے حضرت غلامائی کی دے شہید شو خلق افراد کے قسمتی و جنت تورسی نبی علیہ السلام فرمائے چپ شاہی زمین ماغا کپڑا دے شریف مال نہ دو چتا کرلا دادا پسر بلی پردے حق گران دے پردے حق نا اور نہ کسن جانے ساتھ پردے حق نا حضرت تار سے کی گی معاف کبھی معاف کرتے نا معاف کوئی کی درتا نہ نواتے لارشا مور تو نہ نواتے ہوئی تو سوائے خوشوی حضرت سوچو اندے مستحق دار کوشش در اپتور ورکولو بکوما ما خیرت کی ولی خراب ہے نوم خبر یرون لوی دین کار دادا دین کی وینت یول نبی علیہ السلام فرمائی شہید تم پردے حق نہ ماں ہر سماف کی پردے حق خصم نہ ماں اللہ عزم صلح حال رحمو کی قریب اکتفاؤ کو واقع دعا इंशाल्लाह दायनामुना उरको दरसे पलास का इंशाल्लाह आगे रोज को देंगे आज तमन सरा दे मदरसा के सुमख के मन होइल